كوكونا كوكونا بلارا خبر الو جماعة خير جور رقيبان يوم لو كلا باسيكا باسيكا زيادة بخبل تارا واپس لارا يا يا الو خير مجول داشا كلا واغتا بلارا بلارا تو پر ورسيكا امي نرانو داما شمانو پتا خرو بشتا يو يا باشي يا باشي يا باشي يا باشي يا باشي شو كشادي يا وش تو دو بولت والو اي لا باشي ولا بيني سكاري شو سكاري بيني دا تشالو كي پتا وتا وي دا خو بالا دا اثر بده ولا ما اتكريو يا ازي ازي بالا دا غي وي لغو ما جاي دا نورتيز لينن از دي كان راز سملا چاډو نن ما تا سملا وي خا دا وي تا سملا الله شتي تل ميل دا بدل ما ګور او مې ما ګر دې مې ما ګي يام دتا دا مو نه دا بالا دا بالا کان ستا ستام خير يام ګور ته په خزا شي ګور يام دې کان ستا نمبر دي ها سبا په دلا دا سارو ګرځو ما ګور په خبره مره کې کبره ته راځل نه کوم سو مره او شړه کو ها خاوند تا کا ګونو کو راځه په پان سیکم دې ما نه خبري زما به لګر اتم څه کار کې زور د کی راشه ها ته ګال ګور سا چې با پسې ورشه په تما سره ګور نه نه وخت ری بیا به ته پرې دو او دې قاتل نو لا لا شته دا سر دلا مات کما جنجيا لا لا كتان وسردن نغنو كان الله بچي الله ربي خلا واشي جبا ولو كاب يخوض نعم نو تيكي ما صفت انجي بس ما ولا مقاور كما في خيري يوغل دا ابيوارو بيار دا داواري كنا يا بچي خبكي گمو ها ما خوش سے زما پشانی کنا ها خوتي وزرو نہ خاتي نا بس دا ڈریم ڈل باندې گیر کم کاکا جی کپ ڈاکٹر کانے کی پورا پچا دے را پشا کم نا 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 را بون کی مو تخ پین خطا را پی و کنا تا تا مو چ بڑی کو نس سنا تے بڑا پخی دا باندې گزارو کو پڑم بھی دل میں نہیں پڑم بھی دل میں کٹ دی بون کی و اثر ورڈ کو گڈی وڈی گڈی وڈی اچھی اگر متل کنا ما دی تو پے پسر گنلا د جنکو په وار پیدا ورو کده کلمه نو ته د خزي د زورني او ما ته بزن نيغ نيغ کې چيني ني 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 غیرت خو مینه ته خو کړه د سخه بار بار خو ني غیرت یم کو تک په درا غسته او د اثر په دی ول د ډا کړه یو بس هغه خبر الټا شو کنه غیر आवाज دلې بس د ډول ته کنه خو یو لګل کده بیا ولا ما کوي دا ټول کار دا روان کټ تاسو ته دا وا نه غشته ما کړه پس را دن نه کړه خو ما غشته خو ما په ما د اثر نه وي مل مل غریب جتا مالی ونی نکی ما ته حضور کار دے وای په خبر چې په مور باندې پیریان راځي خو ته بیان نه سمېږي او ستا په مور د واده نه پس دا پیریان نه راځي پیریان دی تا سره دی تا سره پینځه شپږ دی او څه دی وای خدا ارم پری دی دا ارم بیا را بیا را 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 لنسه یا وځي خو کا اجي کوسه ته ونې ته مونږ شه نه راشه راشه نه ولا نه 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 ما ته مې نه کار پیدا کا دا زوما انا دا واسطه پاتې نو ته یو ځل پټه را هي ټولې نه نه دیو دی د پیریشنګ شکرې نری او دغه داسې وای ولې کتل چې زه ګوتې مونږ غن بیا وی وی کې دا ډونډه روانې جوړوا دا کولی ګرمې اومه بګ اوې کوئی کوجه لوټې نه غږ پیریان نه کنه غړي بیا دې ما ساته دا ما دې ستاسو راځي شو دا ما پیریان نشته پغه مکه مکه راو شه مو ما ته پته نه دا خو زما دې راو دا چې به وره دا ستا په عمر کې په ما باندې په پیریان نو خدای میم نو ودار واده نه باندې پرې خور پیریان چینه او بیچاره بیا ډوډ وټری سی دا لون نه یې کومه چاچی نه مې یې کوم او سم د افریقا غسان دی انا نه خې چاچی نه مې ور خپل خزه ته ډبې دا چې دا لک ول تپل وکی وته څه څه کنه پس مې مو دې خو ته نه شي کنه دا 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 ته په دا دغه سی نه دا دا خبره کومه تا چې دل د جینې غوستا کنه او دا بړې د پیکو سی راشه تا ته سره دې پر خپل کې دا نه راو کې چا کنه او چې په دې باندې راخ راشه کتا ته به دې کوړو پليټ تک ها رسګولې به در تکي خولې ها اق خوراکونو غر کو تباک زمار ورس غر کو تباک ځاسې کار نو
ګور غسکری او پلاری ټکوا کوخری ته یا دوم زی یا دوم پتا دا پی جنمې ما پلا به پښې باندې یو سنډا شو نه کول نو ما ته ویل کې وکړ نه کومه سو وچې رښتا وکړو نه رښتې خلق پښې باندې کوي چې پښې چار رښتا کړې دا کشن دې دنیا ته وړل را ما کول اخر چې مې کم دې هدي بس هغه دې خلې نو نه وسبو اوس بنې شوم نه یم وای مو خوره بس پکې نه شوې لکه یا اوس په پکې سویا وړاندې باندې برابر شوې کار دې بس شوې کار سمې ته دا برخو ته برخره کو پلان دا غړی کوټ دوه هزار تر لا ټوم غو ما غړل ته خو په مېم دا سوال دا شوې را دا به تعالی ما کوم ته مالو مگر را دا وی ملان دی نکړه در سره خو کی چې زمونږ نادان دا خبره وکړه زمام مور خو زمان نه منله ډیرو ته ستړ شوم ای وی ملان دعاګان قبول کړو ان تاسو په خندار روان ولی وای دا خوشاله را تا کو کنه او جن کښه زما سلو موشن ولی نه ام جن نن سم ډیر خوشاله يم چې مو تا یو شو ما چا ګوره نن زمون د مینې رقیبان مول شو خاص کر ام زمون د مینې رقیب زما د مور وا دا وته خو دې چې ته په دشي دار لړمانه نو خو دې کی هو څه پکې د مور کانیشا دا چې ور شي دو کنه اوس په دا ټول شیطان سره دا جی خبر بچريږي په ما کې زمما د نکړه دا خبر خو دا کان کیر خو یو او کنه چې ته بدليږي نه نه دا دغه پټ مشه کور کې کنه بس اوس ما ته بچا زه بارو ته ما دا کان نه پدې غار نه سوچونه کوي ما چې ځان یو ټیکس راړو وایم کنه او ګل غوټه پکې داري بوزم صدا دی اپ وکیلو کبله او سیلور کب ودی ویما دا مانی کنه او ویم کوم دا غینا باج بیا هغه بل غار را تاو کما دا غچتا ام ابل غم غار د پول خراب شوی دی ها بس پجی بیا واپس شاو دا خبر اه نو چې د باغ چین روز کنه نو بیا خو بشپي ا بس کو ته براشو زو ما ماتوی ما چې مون کپل ایسو کې او ټیکټونه راوالو تا به بوزم دوبای ته ام نو ته غټ غټ خبرې کې ام دا پرې دوا یم دوا دنه پس وته مان ته څه کې دا راتو تا یا وځو ان شاء الله تعالی په خپل خوخه ته راشو کوم څه په خوخه ام تی په خپل خوخه راته وکا حاځه بس ټیک ان شاء الله تعالی یو په تلا سیلور او کڑا وکم پیسې کا او داسې ګګرا په تلا وایم کنه چې زه ټول پاکستان کې بچانی راسي او په هغه کې ډایرک بوزم دوبای ته پیسې هنیمون لا والله چې درو دت نیم هنیمون لا دی بوزم تا ته پرشا وی کوس ټیکیږي تر نه خپیو باسا دا پاکستان د سمې جو شي نه دی او دا سم دی بیرونی نه وته دی ام په دوبېک بعد غم ته برج خلیفہ برج خلیفہ ته په کله برج خلیفہ ته تا ته کوم ټوپې راشي فریوزي نه تر اوسه څنګه غانم کې ما او تا ودا خپل مینې دا کورل ته ودان کو دا زمينه خو ویم دی چنګل خان ته بیا راځوم نه په خوړ ټیم د مونږ دماغ خراب دی ماما او پاپا جان نه صبر وشم کنه ته موږ دغه مون او پلان لا صبر دی ویم سره په ټول دنیا قربان ول شم دا په مور الله دې په عمر کې برکت واچو امين ترستا زه خو سي دریم کنه د خدای مسلمان وای دوستي سره دوستي سي دریلی او کنه خېټه خراب شي وا خمه وته و چې پتی روړې مخوره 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 او به خراب دي مرڅکه خراب دي زما نه مننه هاو پیتاوی ته پروتي ما سم ده الحمدلله سيده کنه نارا بانکا وای زتا سره بیا خبرې کوم ها یوم د شپې خوب نی او تو دروازه دې خوب تم نه پرې اسی یو خبرې کوله به شیم خبرې کوم کنه دته واځي به شی به سوکتي وری پټو نو ما وی کړه چې دا خیر دې کول کې دې مورم ګرځې دې خو خو بیا کو ها کله دا کمه نه نارا دارا تو اړې راخورې وانه نه غو اغشتي یا بچي له مې وانه اغشتي کنه هه خو ګور داخله شي کومي کله مشغول جاوي ها ها دا ګور سم له ودې شي بچي تو ولا شپه دې ستور ته ګورم ها اوري تور تور کې ته کې نو بچي به خبرې کوم کنه نو واغه بوډې ته یادېږي نو بچي بس لاج یو بخي او ته بخاني ده کنه انا دارا ته خای جوړان پسې را بلی پلاړه تم نه کم تی وی ته کله په دا خبره مې کوله سرکوزیا هه ورګه به ما شه کوم چې تینا مې کو دې خو خای کنه هه چې دا واده وکړ بلکې نو وای تمام چای سي
او ما نه بټوکي تاله خو به کوم یو خبره تا کومه خو خبر شوو دی له غصې اډوکی مې ده کړی دي او دې به پوزه غوړې ونه پکې ته بوله وکړه بلی غم مکوا هغه به د مخ کې نه پکې واګه واچوم دا خو ما ګوره خلک چې واډو کی کنه خو دا سٹارټ نه بخره کې واګه چې نو بردا ما غلطه به سره بیا کړې ته مال وشه ترو ګډرو ګورنه نو پاکه میزان سنبال کړه په داسې کور کې سنبال کې چې هغه کچي او بیا چې کوم پکې لا لوګو ته ناشته ها په لرګو باندې پخلی کې واکه وسړې سنبال پاتې شي ها سنگار گزار او ټکن ټول مخ ورسم چې کنه بیا ښاشي پوزه کوم نور تور کې جمع شوی چې مخ وینې نو سره تور کې تر رواني یو پاکه شمیم ده سلام علیکم شمیم څنګه یو وې مې خور ما خو چې کنه سی پتاړه ل خپل لور ور کړا یو او په کور کې غوې مې وشو چې سبا د تو بیا ما وې یو بیا ما سخر مې راغې په ان موقع باندې درینې مې شي په تبلیغ کې تیر کې 15 سو دې پورم نکړې ور ورسېدو زما د بد قسمتې را پاره او دا هنج کم نه لاندې وته نو په غرشته کې کنه دا سو غوې مې واچولا چې ګلزاده غریبې چې کم نه خور اریک او چې کم دې به نادان ل ور کوما خو مامو ته چکم دی وچ نه زبر خپل لور چکم چرته هم دی نه ور نه کما د پلار استرګش نی دی او زوی چکم دی د مخله خدی لور به متابه او برباد کیو دوی له خدی ساعتل چل نه ور دی کنه دا ګور د ما جون تو ګور سونه خوري ری شو ام شمیمو ترسه کارو ک کنه چې تا او کر لګ ورشه او بیا وته وای چې او کر لګ راشه چې من کر زیرا ازی کنه نو خلکو ته پته لګی چې دا سرګانه ده او کنه سی غلی پات شو کنه نو زا جنیبه ګوره د قنادان تر نه واد کیو یو کار وکړه ته ما یو کا او زه بیا تا یو کوم اخنه چې تا له کوم بیا ما تا ګورم نه بیا به پیار نیم او به ګورې کنه او کنه ګورې پیار خبر وا زما خای جو رقیبانو هم له وکړه پاسګا پاسګا زه په خپل تر واپس لاړم یا یا پلار تو او ورزګا امه نرانو دا ما شمانو په تاخر وښتایو ولا کالو چپ کچالی دی مری چالی دی نیو کا وا کنا پټراټ بټ لکه دې دی خونی اے ما شوم دا په تاخر ولې رو وښتایو چا په تاخر وښت پلارا لکه دې دی خونی او کنا اچنې چې جل ډنه رواني غټه چیرې راځکی یا بچی لکه ما لکه ما دې دې خو بنیا چوباسي داس چاوشتا او دې ګوچ داس ما چې مانو د ټوکو شروع خاطه ويم کنه چې په وخت دا وادو کو مکوا بي خيودا چې دې ته معلومه تا جنه جنی په جنه سکو ما په دې نه یا نو کې مې یو څه کړې وکنه غمی راته مور کړه تا وګوره ام چا پټا خرو ویشتا واغه خاون اوس خر مې دواره جکنه کټ کې دیوبل ته ورته غاړوتی دی یری د لاسا خازه سیدا کته ما زګر راتین به من کر راشه ښا خازه سیدا سلام علیکم څنګه پاره او کنه ما خواته د کرشتم کول نه کوم وته خام کول کنه یاره وای په ما چې خوشی دله ویلی دا وسوره اوکې نران لګ ورشم او دی دلته لګی تا وګوره تو لرګین پښنه وسسی کړی دی هلور لګی چې کم نه داخل لرګی راولا وچو خانه زما دا خبره خو ښه شوه اا پلاړ ستا خبره په ګول بدن او دا ټکاري چې تا ته خو دا څه ځوان دی نه غاړه نیک دي چې ترونډا کونډا بالا ګوره مانو یا بچی نو کونډا دی من په څه کو سریا خو دا کور په ودان اا نو سما خو تا ته غاړه نیک دی دوه کاجی چپا خوري میزل وشته کسنګ او کنه دا سریا دا ما شومان په تاخر وشتا نو په اخر امنده واله کاری نستا دا نیکو چا په تختل امبولي هغه به لامبول لا غ چټا زو بوس راتلې چې په نیکم مرچو به ما تر کوم شمه چې مور مټ دز کړو نمسکار دا څه چالو شو یا خدایا مور خوره تیم ته زیار کوي ایته وګور مون بس غانو مو خو رومانټیک سین کو کنه بیا اوس غاش دا د څه کړه یا به ما کو نیکړو کو ا دازي دا پسره زه زه تا ګوره بیا دازي کوي کنه او پټا خوا او خره خلی بول خو او او هم نران پټا خوا او تا چې کوم یو بل تور تر غاړو ته دا هغه زره ما ولي دی ها دا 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 یو وی شریا دا رو وی یو تاسو کار کې دا خپل پر کارو نه لاړ شه دا چې کوم دوه نران نه شلی باندې څوک دز وکیو په نران خلکو خلک دز کوي په غیرت ته وسانو والی نه تاسو خبره ده اینه تاسو ته کینمو
دا موستا خبري ختمې دي بس ته خبره داسې ده کنه نه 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 چې ما لنډې غوا کړو هغه یو ځل بیا راځي ښه کم خلکو ا دغه ګلزاده دي تاسو زه یو رکیږه خو جاجي ما مامي غا غاله وړال ما ته بيګاوي داجين وړي پیسې وای غا او زموږه دکاندار ز خپل کاچا د پاپا جان غونیش دا چې مونږ روزي نه سودا را پوره کوخه او زه پیسې د کوم ته ما بیا ته دا پیریانو لټکنه ز پریم نه دا بچی تا یم چې چیر اورو شابه کوم را انجم کو چې او پسې چیر اورو ا چیر اورس وی کلندر خزه ما یو خبره وره سو هغه د رمسال منجور له خزه د خپل لور نه ور کوم او غژوی ته وګوره تیا د سندیانو بی پاری دی د بو سره ما نه کوله روټر مو دا څه کار دی کنه هغه چې ما یو دلې خو کړل دوباره ما علامه ته حق کړل د کتې ورکه او کنه ورکه مونږ ور کړل دا خبره داسې ده کنه چې ګورې روزه را ل دا دغه صداګا نه راوړې ها دا څه کار دی کنه کټل ور خو راځه جنې خو زنه ورته ایتوا ما نه دان ته ویل دا دا جبا دا ټیکلا کو نور دی ورکه نه بیا به سما نه کور ازي بس یم کار نه واه پکې اند خپل د واه کې ځای دی ولی چما یو ځا خکړی دا غوډه ګامو چې نه راځي ګوره بده خبره ده ګراسه شه بده خبره ده ګوټه مرونه دي نه ګوټه لا ماټوم دا ګوټه هغه مور میسه شو یا راخو مور دې پښه هغه مور دې وسولې کې کړای روزه را بس خپل کوټه باندې دی راځه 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 ما پښه ورولې تزینا چتا کوتاله سپه خو خپل کور کې بناسته کړه روزه را رااله الله ګولټه را راپاسي دا وې کوتاله سپه نو خپل ځان ترې کتلې دی ها ته ماته کوتاله سپه وې نو زینا یو چتا لا چې من خپل کور مې دی خپل پلار کور نه دی کور کې وتره واده نه کړه ته بل کور ته واده یو ته پوس کوم اے خوره تا نه ما کړو کا چرګه جوړه شوی دا بس پکړو تر اغلی خو بر زخ خپل کوټه دا کړه نه دې ته چې کوم دی دور سګې نه چې وې دا زینا نه چې دونه ډېر وخت پاسه یا پاکه زما خبر خبرې ته پری دې چې سوې خپلې نه کانډر جوړ شو وایا کله کله تبکی کوم ته مخه ځکه کله کله موټه ځکه کله ځکه ځکه شهور نه هغه ستد پوری پری دی همدا څه کار دی همدا دی روزه کې زما ما ما یې ادم کړي وا همدا څه کار دی چې دا جنې هم څنګه دی روزه کې ولګې دی مور سره چا ته لاړ شي ها وا روزه کې ځکه لاړ شي پلار کرا چا دې خپل پر روزه کې سټیجونو چټي بي کنه جنې خوش په ملته کې پاستیج باندې کوي خو تم نه راځي نو تعالی خان دی دا ته ما د نګر روزګار دی په دې کار روزګار دی الحمدلله شکر دی خپګه خوشاله دی وو نیم لک روپیا میاش ګټي تاسو بشان نه شي بچل روان دی بچل روان دی مې و هم ټولې پارا مورا غونډه کړه الحمدلله پینځه دې شلک روپیا ته بل رس چا ما تلې دی دا څه کار دغه واخلي دا ستونه غټه مثلا د خپل پیسې دی راغونډه وای ټول نه لسیو دغه په پیسو لا نه چې پتا شه پتا نه لسیو زما پلار څه خبرې مکه غوړې توریا دې خو نه وایې او کنه غوړې یو چنده دې خو نه کړې مری عزت دې کوم نه دې خبردار دې مال دې پکې څه کنه تب تب شکه تب خبرې لري کوم خبره غوړه کړه دې موږ ځکه چې اوسکا دې خو نه ته غوړې خبرې ته غوړې لار کوم نشي ته وبلشت ها پتا کې به کوم نشي دا یې چې چلا هغه دې پای مصر هغه ته څه انجو ته کې غټه نو سره وپلې یار وکړه چل دې کنه غا غټ ګورې دې کې بچی دې ورو نه خارس کې زړې د پلاشتک کېړې بوتلې اډو کې خارس کې واده جرمني لوخي واده لوټي واده راوټو لوخي واده شکروټي واده د خپل خپل لوخي واده خارس کې زړې تا ولې بچي راشه نه خو ولې بیا مور نه خانه غواړي خانه کراګه مور دې خانه غواړي تر دې خوشاله ترې مورته وای کنه هغه چې پتا باندې خو مشپک سو روپیا لازړې پاتې دي اوس دا خانه کوم غاړي بیا به درکو ها بیا به لراکه واشه ته لاول مورته وای هغه چې هغه دلې پیسې بیا به خانه درکه خانه کړه ماما چې بس په دې کوڅه کې راځي بیا به درکو خاطر کوڅه لا پدردم دا د سر اوړو خانه کوم ها ته اوړو خانه دا والي ځای دا انا غره کوڅه ته وته تو چت کا خدای نه وای دا و دې په دونه په فضوله ستیم سو روپیا لخه زید بیا کوړه دا شابه زه درته په کوڅه لا ها ها ختمې
تکینا تایما سلمان پینٹ ولا چوی تا یو غد برشو دازی برشو کار ندی دسو خبری برشو چی دی مخله به غوپی ورگه کنه ولی دی ما مخ پانه سچل شبه تو غوپی بولا ور کومه نو بس چونه ول تیار نو مخ پانه برش باندې مخله چونه ور کوچ تیار اخکاری دا ته دی ما زوی چې ما ته فزول بکوا سونه کی خله دی ما ته ش لار شو بخوار او کپټی ته لار او بخوار د کوم پیژوی تا ته ور مال سره پیره ویلی چی داده میکن دا سامان نیدی دا رنگ روغه نا داده خینزیر دا ویر نجولی دا انسان پا مخی بیا گوزه سر نید دا رنگ از مخی سر نیشتا ولی نسیم با کلی خکاره ما کم دین داده میکپونو کم آلاتی کنه چاچی دیره تا پسخیگی اغا یه چی زد زد چی لگ میکپو کم اغا یه چی دا گوره دا از میکپ نکو ما اغا میکپ کئیو نه چه تا پیدنشتا نه چه تا وادشتا خو چه گورم نه دا جمعه ورز دا چه تا بزان سنگل کلی زن بتا یارو منم ها کسی چل دا زوان جین ایما نو مانم دا کار خانو پوٹا ریجول کنه زن نه دا پخلو گوره تا لخوز جینه کوم کنه تا ما ویلی نه بیسا نه سنگه که دا سنگه کولی دی بس خار تا بس ما خار که دا لگورم جینه کولی دا نم دی بیاد آنوی تیار کری دا میزان تیار کدی غوطه غسط لخلق رازی نه نه دا بیاره روان دی آه خود بیاره روان خدای پاکا دا گلزاده خو پا دویشتری زگاری واده گی دا پیاب تکتیو دا غروسته جوله لنده را وید چه سوک پی بدنام نشی خیری مکا با دا خیری بستا خپلی جوله که پریوزی نو چه بار بار ازم دا گلغوده با توسر روانه شا تا دیوازه کی تا تا میک اپ دا دغل تلگو ما چلک سپین شیو خدای دی نکی زا پیدایشی سپینیم تو چی تا سپینی؟ بعد خبره پا مور گزار کول بلا جوڑا دا یم پا مور گزار کول پا اسلام که خرام جی پا خودی چی پا بلچه با دیوام ولی با می پا بلچه ای بی؟ سانی اتا چه ما سر کمیل همی شروع کردی دی خدا لاشا سندا اگا پا پتی بانی دی و با دی سارا پریخی دی اگا و بولا را بی رستو راشا سیر با بوت سر وقت کارکم که یو کسی پا کور کیوز دکنه نخوا خبره بانی چرت پرتم نمانم خبره ختمه وای زازا نمیرا پاپا جانی کور کی چا کچھ گوری بس میک اپ تو میکم بنا میک اپ وای جی نو چوک میک اپ جتا جی سر میک اپ کو ما زمانہ ہے ما سنگرا بانی اچ ار ورز مخی سر کے ماری